درنو او قدرمنو پیرانانو په تعداد کې حاضرو مشرانو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. که څه هم زما سترګو ته چوکۍ خالي ښکارېږي، خو زه په دې باورمند یم چې تاسو به پر خپلو ځایونو ناست یاست او د خپلو حقوقو غوښتنه به کوئ. د مځکې پر سر رښتیا هم الله جل جلاله ډېر ژوندي موجودات پیدا کړي دي. تاسو هم د هغوی له جملې څخه یاست، خو یوه یادونه ده چې تاسو موږ په سترګو نه وینو. تاسو په افغانستان کې حق لرئ. تاسو به خبر یاست چې د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غني یو قدرمن مشر دی. کله چې تاسو په خپل مشرتابه پیشنهاد ورته وکړئ، شاید هغه ستاسو هره غوښتنه ومني. زه ستاسو په استازیتوب، ستاسو قدرمنو مشرانو په استازیتوب، ستاسو د ماشومانو په استازیتوب، زه محترم والي صاحب ته، د افغانستان ولسمشر ته دا وړاندیز لرم چې ستاسو د ژوند د ښه کولو لپاره دې دوی خالي خالي ځایونه جوړ کړي، اپارتمانونه دې جوړ کړي، تر څو ستاسو ژوند ښه شي. بلاکونه دې په کابل کې درته جوړ کړي، هغه یې خالي پرېږدي. زه پوهېږم چې تاسو اوس هم دلته موجود یاست. اول پر دې چوکۍ دلته یو بېچاره صحابه د چوکۍ یې خواته واړوله. نو هیله ده چې تاسو پابندي نه شئ. موږ به ستاسو د حقوقو د لاسته راوړلو لپاره ډېر کوښښ وکړو. تاسو هغه خلک چې په خپل ولونو کې نه سره وایي، یو په اخر کې یو چکچکه راکړئ، ډېره مننه.